اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پمورہ 1/11/2020 پاندی شعیب علی ولد قادر علی سکنا اسلام آباد نمبر 1 د پپلانگو تانا کی رپورٹو کو چز پ پشاور فردوس کے ولاڑو ما کلی تر اتلما یو الٹو موٹر کار راغ برنگ سفید تاغی کے درے کسان ناستو دے اگئی سارا ناستے دا گاڑے موٹر وے تر ختلے دے چکلا دریا کابل تر رسیدلے دے کم چ دپلانگو تانا ایریا دا دغل دے گاڑے سیٹ تکڑے دے په دې ګاډي کې درې کسان ناستو وروستو سیټ باندې چې کوم کس ناستو نو هغه مخکې سیټ والا به تماشا راوستي دا وروستو سیټ کې چې کوم کس ناستو نو هغه د تلاشي اخیستي ده د جیب نه 14,300 روپۍ د شناختی کارډ او موبایل د دننه په زور اخیستي او دلته کوس کړی دی په دې کې مقدمه رجسٹرډ شوه د دې واقعي ډی پی او صاحب سختۍ سره نوټس واغسته زما په نگرانۍ کې په ایس ایچ او صاحب پلانګ سردار علی شاه خان او تفتیشي افسر باندې مشتمل یو مونږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ کړو دې کې مونږ مختلفو زاویو باندې تفتیش شروع کړو داسې قسم وګوي چې کوم کسانو کړی وي دا غي ډیټا مرا یو ځای کا په دې کې مونږ ملزم انعام الله ولد خیستر رحمان سیک نامټه شبقدر د تو رسیدو دې په دې مقدمه کې گرفتار شو د خپل جرم اعتراف وکړو دته چې کوم د د ای سی پی سی ملوي هغه د نه ریکور شوې دي په دې وکو کې چې کوم موټر کار استعمال شوی دی الټو ډبل اے سی 538 کوټا هغه موټر کار عموم قبضه پولیس ته نور ملزمانو نامې د خولې دي دا غي نامې زغستان نه غواړم دا غي لپاره ټیمونه تشکیل شوې دي ان شاء الله ډیر زر باغ ملزمانو هم د قانون په گرفت کې وي.